غرباء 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 وشاب نشأ في عبادة الله او اغزوان چې لوی شوی پس کې د الله سبحانه وتعالى بندګۍ کې وشاب نشأ في عبادة الله او اغزوان چې الله بندګۍ کې لوی شوی او ځکه ځوانانو ته ما ځوانان ډیر غالبا ځوانانی نو ځوانانو ته موږ د وجې ته وکولاو کته دا غواړي چې د عرش په سوري کې ودرېږي نو به دا خبره زیاده ساته وشاب نشأ في عبادة الله او اغزوان چې د الله په عبادت کې لوی شوی نو د الله په بندګۍ کې چې لوی شي د چې بوډام شي خو د الله سبحانه وتعالى بندګۍ کوي هغه نه عادت ګور کوم کور کې چې دینداري مشرانی دینداري او د ماشوم د ورکوالي نه دي مشران ته ګوري غو دینداري په دمه هغه سره کوي او کوم کور کې چې مشران بي دي نو هغه غریب کې دین طرف ته سوچم کې خدای دې چې سنه اثرات په دې مشرانو کېږي بي دي د بل شان ځواني چې الله په بندګۍ کې لوی شي د ورکوالي نه الله بندګۍ کوي او په حدیث کې درځي یو روایت کې وشاب افنى حياته وشبابه في طاعه الله او غزوان دغه کېږي او غزوان چې خپل ځواني خوري کې د رب العالمین په بندګۍ کې دا قسم خلق به د عرش سوري کې وراړي الله اکبر ځواني خوري کول الله لپاره ډېر ګران کار دی ګورې خو چې بوینا کې ډېر اسان دی په دې ځواني کې قسم شهوات او خواهشات او په دې هر سبق پېږي دی هر سبق پېږي دی د بیا ته عرش سوري کې ځای ملوي او دوی چې نه گزاره وکړو په گزارو کار نه کی یو بوډا سپینګری دا خبر موږ نه کوو اصل غریب سره خواهشات شته نه خو د ځوان سره ډېر سړي الله سبحانه وتعالى دې زموږ د ځوانان په خلکو کې شمار کې واغ شان کې کوم چې خپل ځواني د الله لپاره خوري کړي اځي مثال به درکم اځي صحابه چې غالبا ځوانانو او په دې باندې ما تقریبا دوی کې درې بیانونه کړی هغه ووري د صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین ځوانان هغه ووري تاسو ته عجیب خبرې وته ووري د څنګه ځوانان خو چې واقعي به ذکر کوم صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا واقعه ده عبد الرحمن بن عوف رضی الله عنه بينما انا واقف في الصف يوم بدر بدر بغزا کې وي زولانو په صف کې مسلمانان ټول ولړو زبکه ولړو فنظرت عن يميني وشمالي ما خيتر تمكد قستم موجد فإذا أنا بغلامين من الأنصار حديثة أسنانهما نيمات الخواجد مو ولا أنصار القبيلة دي ولا كلا عمرني تمنيت أن أكون بين أضلع منهما نيما بدي زلك جرمان زرور خلق رأس الخواجد ولا مرجري زروري خيكر نکه دشمن د باندې عملو کې خوا کې سره زورور باډیدار سره ولاړل چې دی پاو کې دی بل تر ته ځوان سره باډیدار ولاړل او دی پاو کې د مړو منځ کې زو ولاړ خو خیر زو ولاړو په غمزنی احدهما دی یو دی ګوته ما غراوله وی مو دوی کې ما دې سره ما ته چې عم تر اتعرف ابا جهل ابو جهل بيجني بما جناح ولنا بيجناح فما حاجتك اليه يا ابن اخي مجر ورد ابو جهل سرسك هذا السكر بما تيجي وخبرت انه يسب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تشاويلي جد رسول الله مكي كنزلي كولي بما يجي دي شهودا كنزلي بدا كولي بما تيجي والذي نفسي بيده باغ رب من قسمي جبلاس کی زما سره وزري ځوانانو ته ما دا والد عبد الرحمن بن عوف ویل سوال د زغوي ګولړ وی ما ته ویجی قسم می باغ رب باندې جبلاس کی زما سره لئن رايته كما جاء ابو جهل ولده لم يفارق سوادي سواده نو غبه دی وبل به جدا کیګونه نکله به جدا کیږي تبدل شان خطبه غبوري وي حتى يموت الاعجل منا تردی چې یو بګ مړ شوی نه یا به زمړ کېم او یا به څوک مړ کېږي ابو جهل نو یا به ابو جهل مردارومه او یا به شهید کېږم فتعجبت لذلك ومجتهم دي جبال كند وسبيش زوانان قال فغمزني الاخر وجدنا خبر ختمه دي بلدي سي ګوته ما غراو ما يجي سجل ما تيجي ترى أتعرف أبا جهل أبو جهل بيجنك واجب بيجن ولي
ويمولي دي رسول كنزلي كل ما جاء كنزلي ويكون ويكملوا شنو فريدة مينا وإمام ده تميم تعجبكم وما فلم أنشب أن نظرت إلى أبي جهل ويسري سميدات تميم كنت أبو جهل بقي قرزيدو يجول في الناس ودخلوا كتابي دورة تاويدو فأك شو هتدي طول مرقري ولا فقلت وموتي ألا إن هذا صاحبكما الذي سألتماني عنه دا غستاس مرګره ته چې تاسو کوي دا خلکو به دې منس کې چې کوم ګرځي دا ګوره مشر دی او دا خو شاته چې کوم ولاړی دا ټول د مرګري د دوه جلې احسان نه دی ګوره لکه چې د وجري د مرګرو په منس کې به ورننه وځي او هم عام سره خو نه دی قریش کې په عربو کې مشهور او معروف سره وی چې فابتدراه بسيفيهما بدوانو چې څنګه ما خبر وکړه او دیو ته پته نشي چې د بلوم د تاسو کړه دی بل ته پته نشي د تاسو کړه وي د دوانو خو سوچ کې چې کار مو یوازې کو او د یو نوم چې هغه معاذ ابن عمرو بن الجموح رضی الله عنهما عمرو بن الجموح پیژنې دا غزوی او د دویم چې د معاذ ابن عفراء د بل کس د دوانو نوم معاذ دی دا معاذ وشنګ ما خبر وکړو دوانو ورودا توري رويست دې په مشکل باندې دوی د نورلو په دې کې به دوی باندې گزارونه وشو دې خطرناک گزارونه به دوی باندې وشو معاذ بن عمرو بن الجموح رضی الله عنه دغه باندې درځي چې دغه په دې وګ باندې گزارو شو د لاستي واله شو دی ولستي واله شو بیا د سرمنی په جسم پورې خاطر نور لاس شي زنګېدو دغه په دې لاس باندې جنگ کو نو بیا چې لاس تکو د الله چې کې خو په پاسه خو کې خو یې درخ کو الله چې گزار کو یې لاس ما تنګي او دوه خو گزارونه وکړي چې هغه تفصیل لزان خو دوه خو گزارونه وکړو حتى قتلا تردید ابو جهل مردار کو هغه کسي مردار کو چې هغه د دې امت فرعون دی ګوره د خطرناک سره دی وړو لکانو د ایمان نه ډکل کانو هغه چې مردار کو بیا ثم انصرف الى النبي صلى الله عليه وسلم برسول بسلاله فاخبر رسول الله تخبر خبره وکړه فقال ايكما قتل رسول الله تزګدوه چې مردار کړي وی فقال كل واحد منهما انا قتلت يو ما بل ما رسول الله دې جهل مسحتما سيفيكما تاسو خپل توري باقي کړي د وینو نه کنه شتي ده سره وینه رسول الله پښتي مون باقي کړي لنی دا مردار وینه بلا پرته فنظر في السيفين رسول الله دوه تور دوه دوی چې کلاهما قتل تاسو وجله ځوان باندې ګوره د وینې شتي نه به دوه خوشاله شو وګوره دي ځوانانو دي شي ځوانان دا ځوانان دي چې قیامت پر ورځ کوم ځای کې ولاړی د عرش په سوري کې ولاړی یو موږ ځوانانی الله یې زموږ په حال باندې رحم وکړي د ځواني د بندګي الله سبحانه وتعالى ډیره خوخي الله دې موږ ته نصیب کړي.